ګرانو کتونکو سلامونه کوم. ملب خان شرپو ویل پر فاونډیشن ته دغه بے وسه خلق راضی خود خپل رب ډیر زیات کو شکر گزارم چې یا الله سوک راشي او سو په مونږ اعتماد کی او مونږ له سره لګي او مونږ دې خلق له ورکو پر اوس په قیامت او په دې دنیا باندې د یوی یوی ټکی ز زموار خو چې کله داسې مور راشي او سره ویروي او دا غوی خبر خپل مس کی ویني په زر روپې باندې جګړه کوي ولې کوي چې زما د وی نشته زما صدر نشته زما کپڑے نشته هغه مور وای زما سلور کور کې مزوران دي 2000 روپے کرے دا 500 میاشت را باندې پاتې دا خلک را پسې بار بار زی راځي اوس دا غزنه کړه می وړل او در په در دي خصوص دا سیوی چې په مردان کې ولا کور ور کوي ګرانو کتل کو الله سره خکول دي زمون مطلب عمران دادي چې دوی پخ پل اخ پودره گی دا مور چرت لات چی پیسی او تو ما تا کالو کی او دیر یری گیم یری گی پدی چی لس جنکی دی ور تا کور کی وزا دا اغا دوبی دا اغا رو دیر منا نکم دا اغی دا شل زر روپو ور سده دا اغا 7500 دا کوات دا یورور دا 18000 روپو او گرانو گتون کو لکا خل دا دی چی دیتا یو سلائی مشین امراشی او خو سو پورې زمونږ خبره ده کنه نو مونږ دا کار ډېر پخوانه کوو خو زمونږ نه د فیسبوک نه غوري پیسې شته نه د یوټیوب نه شته نه د ټیک ټاک نه شته نه دې مقصد لکو دې له خدای پګړه کې ځا چولې مې چې دا هغه مردان د سیمې نه مال راتله بل چاله ولې راتله یوه ډېر خلک ورپسې ګرځي خو خلک د ویوز او د لایک او د بے شرمې د بل په بیزته کې عزت ویني ها د لور دی ورکه د لور به دی ورکه دا دې ټیم کې دا دوه دوه بیمار ده انتخابي په بیماری په حالت کې دا ولاړ ده او دا څنګه تا ورسره د وی ځان او مې کړو خو گزارم ور سلام ده شری ها تا اوس ما چې کوم خبرې وکړې خيان دي انا سو غواړي اغي مات کله وی مال صادر راوړ کله راته وی مال پیسې راوړ ها تاسو چې صادر کپڑے پیسې نشته نه دا چې ستراتلم ګاونډي انا نو مې ساده را واستو تا درې سلای ماشين د ته څوک دغه کینو چې والي را له خد خپل زدول به په کوزان له بل څه شل په دې ټو ا تمور به وایې چې ته ما ته کال کې نه څنګه کې مزه خو بدر بدر ته لاړ شم پی سي او کې درته وکم چیرته درته وکم ما سره غو نه مو ورشته نه سشت را درو نه را ترسې مشته خطر کې ته خدای پاک ز څنګه چولم چې هغه زنه مال راته نو بس خامہ خالی جو خسرے خالی کی دا تالا پار رازمہ کہ تو آرام آرام چیزی نتن خوری والا چی سو گر سرا لگی بس منتفا غصت تو منتفا لو گی ام گرا شو اللہ دی عمر دیر کا اللہ دی خوشحال نصیب سرا دی خلکو کہ دا منگلا پیسی ستا بلا سرا لگی حضرانو کتون کو دی وقت کی امداد تا دوی دوم را ضرورت لدی دا وی چی مالا یا دو دری مرلیزی سوکوالی چیز په کې د دې کرایانو نه دغه شم یاره له سوکروزګار روان کې دا مور اخیری زوی په دغه پدې حالات کې دا خیر غواړي دې لسو لکن او زه په خپل دادي بیمار خزم افرادو کورونو کې تر څو پورې وځو سې کوم چې لو په خیر زکات هم زه پور نه شم پورا کولی اجي پیسې زر کوم نو رېرو لوم پکې ورکې ولې چې ضرورت نه اخیری ضرورت مند یو ما ته دې هغه مال شومان اخری وځم اخری انسان یم زه به وزه وفات شم نو دی دی وسه کیږي چې یو کور خو مې خپلې کړه چې دی په کې اوسېږي که نه نه مې کور ته نه مې نه اوس همدا دی خلک راته یو کور نه اوسه کله په یو اوسېږي کله په بد دی کې زامن زما نشته خدای نه درا کړې ته جنکې دي خاوند زما نه خدای واغستل یو قسم هغه بیماره ښځې ټول په کوڅو کې په بازارونه ګرځم څوک راکي څوک رانه کي په کور ته راشم دغه شان بیماره پرته یې واړه راته وي مورې سترا وړلو کنه بچیه په آرام کې چا مال سره دې راکړې په کور کې تروړو وړو نشته دی په کور کې غوړي مې نشته چای چینی نشته دی آخرې به زه څه وکړم ښه مورې لکه خلک هغه رشته هم غواړي نو لکه زه به تا پسې چېرته ګرځم که نه ته به څنګه قسمه خو بس سعودي او دوبۍ کې ناست دي او زموږ واده ورسره چې هغه په سعودي او دوبۍ کې نه بچې نه زه ساغه بیا وینم چې څنګه خلک دي څنګه کسان دي نو زه به هغه څنګه وینم هغه چې به هلته ناست وي نو دلته خپل رشته هلته کوي چې انسان په دې ځای کې رایز شي رشته دې وکړو چې زه ووینم هغه انسانان د هغې مور او پلار د هغې خاندان
زه به خپل لالو هغه شان ورکوم، دسې نو خو نه نه ملاقات به ورکوم سره ده چرته کې؟ دلته به ولا راځي کنه؟ نه دا ځای کې نږدې، نو خامخا ملاقات ته ماته وي، زه به راشم ملاقات ته ولا، زه بیا وینم هم دلته چې څنګه خلک دي څنګه نه دي، خپل مور پلار دي راوړي، خپل خاندان دي راوړي، دا خو څه د بوټو نه خو نه دی پیدا، دا خو څه په اور کې خو غورځولی نه شم زویه. ګرانو کتونکو، دا مور ماته هر ماښام کال کوي، دا چې کور ته ځي خیر وغواړي، نو ماته کالو کې بچي څه خو راغلي نه دي. نو خو چېرې تاسو وایي چې موږ ورسره ملاویږو، نو زه به دې مور ته وایم چې سبا راشه. خو دا د یو خبره ته کومه خالي نه غواړي، ښه چې راځي چې له 70,000 روپۍ د سری وي چې د مور له په خپل لاس ورکړي، نور دا د خوښۍ خبره ده. خو چېرې په ثواب په نیت یې کوي، نو په دې نیت به راځي چې زه بلته کې ځمه، له 70,000 روپۍ به مور له ورکوم، خپله خبره هم سره کوم. خو خبره سمه شوه، ډېره ښه ده، خو سمه نه شوه نو دا خو د قسمت خبرې دي. نو چې دا زه دغه مردان نه دغه کوم، نو دا دومره په کړو په سخته دې ځای ته راځي. خو دې ته بس پړه کې زه چې اچولې یم، دا ونیسه مورې دغه، او دا ونیسه، او دا ونیسه. زه دغه دوبۍ دغه رور دغه 20,000 روپۍ ډېره زیاته مننه کوم، هغوی دا 7,500 او دوا ورته کوه. ها بس ستاسو ډېره مهرباني بچیه، الله دې عزت وکړه، الله دې قدر وکړه زویه، چې تاسو ما دا پیسې راولېږله، هغه دې الله یې په هغه جان کې په کار کې په کوم ځای کې بچی دوا ورته کوه. خوشحاله اوسه، ها آباد اوسه. سلور وسره مازوره دي، د دې مور د وینا مطابق شادي کاډي جوړ نه دي، نه دي جوړ کړي ولا خاوند، او هغه کوټ والا روډ ډېره زیاته مننه، الله دې ډېره جوړه.